بس حالا درس کنی که دی مناسب و خونه دارد دکی تو بخار حال نوی بوده بسی کلی کلا ایچی سرخی پودر دا پا مخ شوند و هر سبا نوی سرخی پودر دا پا مخ شوند و هر سبا نوی بوده تا او ای چی پیغلو سرخا نوی او بوده تا او ای دا پو بدی چی سری نکی بیا کرشپ اخلا چی پزیر رنگ دا دندسی نکی بیا دا گنزی مخت آئی نچی ورنز دی نکی بیا او بوډای ته ووایه د پښو پتی چې سری نه کی بیا کټشه په خوله چې په زیړ رنګ د دندسې نه کی بیا د ګونځې مخ ته اینه چې ورنږدې نه کی بیا او تش په کتو دی چا غلط اندازه نه وایي خو بوډای ته ووایه چې پیغلو سره پخا نه وایي او بوډای ته وایه په تندي د شنه خلونه نږ دي چې وي روانه په مکیز د قدمونه نږ دي په سپین اوربل دې د نګریزو سره لسونه نږ دي بوډای توای پتندې د شنخلونه نګ دی چې وی روانه په ماکیز د قدمونه نګ دی په سپین اوربل د نګریزو سره لسونه نګ دی نوې ظلمنه د دسترګې پرانا نه وای بوډای ته وای چې پیغلو سره خانه وای بوډای توای او بوډای ته وای ستا عمر د سنگار خو نه ده داسې عادت داسې مستی در لپکار خو نه ده خپل یې ګورې وخت دې ډیر د اوس دیوار خو نه ده بوډای ته وای ستا عمر د سنگار خو نه ده داسې عادت داسې مستی در لپکار خو نه ده خپله یې ګورې وخت ډیر دی اوس دیوار خو نه ده اوس د خورې زلفې ډلونه پاس پملا نه وایي بوډای ته ووایه چې پیغلو سره پخا نه وایي او بوډای ته ووایه چې پیغله قدرتي ښکلې وي بوډای ته ووایه چې پیغله قدرتي ښکلې وي یو نوی عمر بل د اصله نه ځواني ښکلې وي لکه چې څنګه هره خوره جنتي ښکلې وي دا خدای کرو کې د لسونه خامخانه وای بوډای ته ووایه چې پیغلو سره خانه وای او اخري بندا بوډای ته وایه مصلی ته جمعتو وینځي بوډای ته وایه مصلی ته جمعتو وینځي اټول وجود ته نه پاکو ګنا وینځي خپل ایمان دې ځان له سده پتو ګو وینځي حق خبره باندې سوک سګر خدا نه وای او بوډای ته وایه چې پیغلو سره خانه مننه.